Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Rahimi sahib, salamun aw nikahli me umanai. The tool namakh ke awal taas nadir bakhana gwaadam. Che dir bakhki ghi ma taas sarawada kadewa. Che zaba taas ta video jodo ma khu. Trosu pori ma unashwa kawale che video jodo kum dadi. Nan me wakh paida ko. Au damda gha video aga sawal che taas kadewa damag pa maurit ki. Taas ta zi video jodo ma. نو ستاس سوال داو چې زه غواړم داسې یو منظم سیستم ولرم د سیلس او پرچیز په خاطر باندې البته ویکلز ستاسو کاروبار د ویکلز سیلس او پرچیز دی نقلي وسایل اخلي او بیرته خرڅوي او غواړم چې د کې ستاسو ګټه او تاوان معلوم شي او که ګټم کړي څومره کړي دا او پس کاغذ تم دې په سو اغسته او څومره مصرف هم پدې باندې کړی دی خا ټول نو مخکې غواړم تاسو د په اړه کې معلومات درکم چې د په کویک بوکس پروګرام کې داسې مشخص آپشن موږ نه لرو د سیلس او پرچیز دپاره البته د ویکلز د سیلس او پرچیز دپاره خو بیا هم زه نن غواړم چې د وینډرز او د کسټومرز د مینو په کومک سره تا دپاره زه یو داسې لنډ غوندې سیستم تشریح کوم چې څنګه ته کولی شي د خپل د ویکل سیلس او پرچیز دا پروسه په کویک بوکس کې په منظم شکل مخکې بوزي نو راځم اول لیست مینو ته چارټ آف اکاونټس ته راځم دلته چې کله راغلم ډیزي کې بعضې یو څو اکاونټ جوړوم اول زه راځم یو خپل کیشیر دپاره یو کیش اکاونټ جوړوم او کیش اکاونټ د 14000 نه شروع کوم ځکه 15000 پورې مونږ سره دلته نمبر شته رایټ کلیک مې وکړو نیو انتخاب مې کړو ټایپ مې بینک واغستو دلته مې 14000 ولیکه اکاونټ نمبر او ډیزي کې مې نوم ورته ورکړو کیش اکاونټ او ډیش مې ورکړه علي زموږ د کیشیر نوم دی دا صحیح شوه البته یو چې ته متوجه اوسه چې هوم کرنسی زمونږ ډالر دی نو ځکه ملټیپل کرنسی نه د فال کړی دغه نه وروسته د کې اوسو اوپننګ بیلنس سمارټ کوم یا اوپننګ بیلنس هیڅ نه چوم سیو ان کلوز میک لګو کو صحیح شو نو مې انتخاب کو بل د اونر ډرا اکاونټ دا ډیلیټ کوم او دام ډیلیټ کوم صحیح شو دغه نه وروسته تر اعظم نیو بیا انتخاب هم سودن ایکویټی اکاونټ جوړوم کنټینیو باندې کلیک وکړو ایکویټی اکاونټ په بخنه سره غواړم وګورم چې ډیر زر نه شروع شوی دی صحیح ده نو یو ډیر زر نه غواړم چې یو ایکویټی اکاونټ جوړ کړم مین اکاونټ یو ډیر زر او دته نوم ورکوم چې اونر ایکویټی اکاونټ صحیح شو او دغه نه وروسته سیو نیو کلیک کوم سیو ان کلوز نه بیا څه کوم یو ډیر زر او تقریبا سلو تور کوم داسې نو متور کوم چې اونر ډرا او دا سب اکاونټ اونر ایکویټی اکاونټ انتخاب وم ام دا رنګ یو د 2200 بل اکاونټ جوړوم اونر کنټریبیوشن صحیح شو او دا هم سکوم د اونر ایکویټی اکاونټ هغه جوړوم بیا نیو انتخاب وم یو د 2300 نمبر متور کو او د نوم ورکوم تقریبا اونر ډراو شو کیپیټل پات شو اونر کیپیټل اکاونټ صحیح شو او دا هم سکوم سب اکاونټ جوړوم د سو دم دغه اونر ایکویټی اکاونټ سیوینګ پلس دا مو شو نو د دې نه وروسته څه کار کوم دا سیلس اکاونټ چې دلته ما سره دی دا زرایټ کلیک کوم رینیم کوم دلته ایډیټ کوم لیکم چې نوم تور کوم چې ویکلز سیلز دا سیف کوم ځکه زمونږ فروشات چې دا د ویکل ستې نو ځکه دا مشخص ویکلز ته اړوم او دغه نه وروسته کاست اف ګډ سولډ کې دلته وګورم موږ سره فقط فرایډ کاست دی او مرجن اکاونټ فیس دی پکې یو کاست اف ګډ سولډ اکاونټ وړوم سی یو جی اس لپاره مشخص د ویکل په نوم باندې کنټرول ان بیا کلیک کوم راځم دلته څه کوم کاسٹ آف گڈ سولڈ سیو جی ایس اخلم کنٹینیو کلک کوم او نمبر ایمان دیا دا وته چې نمبر کم جی پور رسیدلې په بخنه سره یو 15300 یو 15900 انتخابوم نیو انتخاب کو کاسٹ آف گڈ سولڈ یو 15900 او دلته نوم ورکوم چې ویکلز سیو جی ایس ورته ورکه ام د خوخه او کنه ورکه ام د خوخه یعنی کاسٹ آف گڈ سولڈ مشخص موږ د وکلس لپاره څومره دی صحیح ده نو دا مې جوړ کړو دغه وروسته مې سیو ان کلوز باندې کلیک وکړو صحیح شو او بل موږ سره ګورې د کلچ هغه کو موږ ریپ مینټیننس کو د موټر کنه
داغه د پرمون سر دلته یو اکاونټ تیار شته د ریپیر ان مینټیننس په نوم باندې، نو ضرورت نشته چې ته د رنگ ورکول د پاره مثلا یو ځای چې تاسو نور جوړوي داغه د پر مشخص هری د پر جدا جدا نمونه جوړ کړئ، هغه ته ضرورت نشته. کوشش وکړه دا واړه واړه ډایرکټ ایکسپنس دي که انډایرکټ ایکسپنس دي، دا تاسو په اکسل کې ورسوي او ټوټلی بیا په ریپیر ان مینټیننس کې واچوي چې څومره تاسو دا کار چې تاسو وکړل چې تاسو اغسته دی کاست تاسو ته په سوته تمام شوی دی څومره تاسو د ریپیر مینټیننس ایکسپنس کړی دی په ده باندې صحیح ده چې فاینل تاسو دا په سو خرڅوئ، نو ضرورت نشته کویک بوکس کې ټول داسې ورسې دا صحیح نه راځي بیا. نو دا خبره مو شوه. او بله خبرداره چې ګورئ اوس چې مونږ کله موټر اخلو دا زموږ فکس ایسټ دی که نه، نو که چیرې مونږ دلته لاړ شو لیست ته آیټم لیست ته راشو نوی آیټم زه دلته که جوړوم زه، نو دلته که چیرې انوینټری پارټ اخلم دا لینک دی د انوینټری ایسټ سره، نو زه څه کوم دلته راځم بیا چارټ آف اکاونټس ته رایټ کلیک کوم یو نوی فکس ایسټ اکاونټ جوړوم، چې اکاونټ جوړوم فکس ایسټ، نو د انوینټری هغه نه ایسټ نه تاسو وګورئ لاندې بل مونږ سره فکس سیټ په سوشور شوی دی 15,000 باندې، نو 15,000 باندې یا 15,500 باندې یو بل فکس سیټ اکاؤنٹ جوړوم او هغه ته نوم ورکوم ویکلز، صحیح شوه. نو رایټ کلیک کوم نیو انتخابوم دلته د تم فکس سیټ نوم ورک ټایپ انتخابوم نوم ورکوم 15,500 صحیح شوه او نوم ورکوم چې ویکلز، سوري ویکلز. نو هغه نه وروسته سیو ان کلوز باندې کلیک کوم. ښه دلته راځم یو بخنې سره دا اکاونټ مخکې هغه شوی دی. ښه کمپنی ویکلز یا ویکلز پرچیزد هغه کومه صحیح شوه پرچیزد داسې نوم ته ورکوم سیو ان کلوز مې کلیک وکړه مې چې ځکه راکړه چې په دې نوم باندې بل اکاونټ هم شته موږ سره ویکلز دا وګورم ویکلز پرچیزد یعنې څومره یا کمپنی ویکلز یا ویکل پرچیز فرق نه کوي چې کوم نوم تاسو ته ورکوئ هغه صحیح ده کفایت کوي صحیح شوه. نو د نه وروسته دا کار هم چې وکړو راځم څه کوم لکه څنګه مې چې تاسو ته وویل چې مونږ د دا کار به هم د وینډرز او د کسټمر مینو د طریق نه مخکې وړو راځم لیست مینو ته دا صفحه کلوز کوم داسې مکمل لیست مینو ته راځم آیټم لیست ته راځم آیټم لیست کې رایټ کلیک کوم نیو انتخابوم دا کار مونږ د انوینټری اسمبلی په واسطه باندې هم کولی شو د انوینټری پارټ په واسطه باندې هم کولی شو خو زه ترجیح ورکوم چې د انوینټری پارټ په واسطه باندې دا کار ترسره کړو. دلته سره راغلم یو آیټم جوړوم آیټم چې څه ته خرڅوي اخلي صحیح شوه نو هغه به ته دلته جوړوي مثلا ما مثلا کاروبار د مثال په طور باندې یو آیټم انتخابوم لینډ کروزر صحیح شوه کروزر داسې نوم ورته ورکو کروزر کروزر نه پوهېږم سپیلنګ یې صحیح دی که نه دی ښه لینډ کروزر دا نوم ورته ورکو سی راځي دلته لینډ کروزر دا مې نوم ورته ورکو او دغه نه وروسته دا پرچیز انفارمیشن کې دغه معلومات ولیکئ څه معلومات چې تاسو ولیکئ ولیکئ ما ته اوس معلومات نه کیږي چې موټر تاسو په کوم مشخصات اخلي او په کومه بیرته خرڅوي هغه به تاسو ولیکئ کې دې باره کې فکر کوم تاسو معلومات هم لرئ. دا کاسټ خالی پرېږدئ کاسټ کې به ګوتې نه وهئ او سیل پرایس به هم تاسو دا خالی پرېږدئ کې به هم ګوتې نه وهئ دا همداسې پرېږدئ ځکه دا اوس مشخص نه دي موږ ته. دلته به دغه ایسټ اکاؤنٹ چې دی دا به د انوینټری ایسټ په ځای باندې تاسو چی واخلئ ویکلز پرچیزد دا اکاؤنٹ به اخلي پکې صحیح شوه. نو دا هم واخیستو او دغه نه وروسته دیزی کې دغه انکم اکاؤنٹ کې به تاسو د سیلس په ځای باندې هغه کم اکاؤنٹ چې مونږه رینیم کو ویکلز سیلس دا به ورته واخلئ او د کاسټ آف ګډ سولډ په ځای باندې چون دا کاسټ آف ګډ سولډ اکاؤنٹ چې دی د هر یو شی چې مونږ اخلو د هغه لپاره دا مونږ استعمالولی شو. نو دلته مونږ که ستاسو په یاد وي مونږ یو بل اکاؤنٹ جوړ کړی د کاسټ آف ګډ سولډ په نامه باندې مشخص ویکلز لپاره دا به ورته انتخاب کړي او دغه نه وروسته به څه چلو کې اوکې باندې به کلیک وکړي. دا دی اوس وګورئ دا زه سپیلنګ چیک سه اګنور کوم یو دانه آیټم ما جوړ کړ د لینډ کروزر په نوم باندې که کورلای که نور هر رقم موټر چې ماته نمونه صحیح نه راځي دغه به ټول تلته ورسوي چې تاسو اخلي او خرڅوئ ټول به ورسوي سم معلومات چې تاسو سره دغه بلته اټ کې د ډیټا دغه نه وروسته څه کوم بیا نیو ته راځم یو ادر چارجز په نوم باندې یو بل ټایپ اکاونټ جوړوم آیټم جوړوم دې ته نوم ورکوم ریپیر او مینټیننس دا څه کوم دي ځینې کاپي کوم راځم لیسته آیټم لیسته او بخې لیسته چارټ آف اکاونټس ته راځم دیسی کې دغه ریپیر مینټیننس نه دی دا ایډیټ کوم او دا نوم اخلم دا مې کاپي کو او دا مې داسې نه کلوز که دلته رایټ کلیک نیو مې انتخاب کو
او ادر چارجز مې واغستو او نو موټر کوم ریپیر اینڈ مینټیننس. صحیح شوه. نو دې لپاره چې څومره موږ ریپیر اینڈ مینټیننس کوو دا به دې اکاونټ سره لینک کیږي او دا به دلته اکاونټ چې هغه سره موږ لینک کوو هغه کم یو دی هغه به دغه اکاونټ دلته وګورو تاسو ریپیر مینټیننس ایکسپینس کې چې موږ سره دا به دې سره لینک کوي او اماؤنٹ به مشخص کوي تاسو. صحیح شوه. او دغه نه وروسته زه اوکے باندې کلک کوم. دوه دانه آیټم مې جوړ کړو. اوس څه کومه مثال په تور باندې ما یو موټر واغستو خو باید تا سره پیسې اوسي چې ته موټر اخلي. اوس کیش اکاونټ کې موږ سره پیسې کمې دي. دا اونر څه چلو کو سرمایه گذاري وکړه صحیح ده او پیسې واغستل بزنس کې ولګولې دا یو صحیح نور ځای کې مصرف کړي او صحیح کیشیر ته ورکړي نغدې. نو زه دلته څه کوم اول راځم د چارټ هغه تاریخ نه د میک جنرل جورنال انټري د تاریخ نه دلته یو ترانزیکشن انټر کوم او تم په دې اول تاریخ باندې صحیح شوه. څه چلو شو کیش اکاؤنٹ ته پیسې ډبیټ شوې. څومره پیسې راغلې؟ تقریبا موږ سره $5,000 راغلو. صحیح شوه. او دا پیسې د کوم ځای نه راغلې؟ اونر کیپیټل اکاؤنٹ دا کریډټ شو. یعنی اونر سرمایه گذاري وکړه نو په دې خاطر باندې دلته زه لیکم چې اونر انویسټډ منی ان د بزنس یا ان ټو د بزنس. دا مې کاپي کړه داسې لاندې مې پیسټ کو. فقط میمو غوندې سیو ان کلوز مې کلک کو. نو اوس دلته وګورو $5,000 راغلو. دا $5,000 د کوم ځای نه راغلو؟ دا اونر اکویټي ده. دا خپل شخصي سرمایه گذاري وکړه او دا دلته موږ سره راغلی. اوس خریداري کوو. فعلاً که چیرې تاسو لاړ شئ رپورټ وګورئ کمپنی فاینانشیل ته راشئ بیلنس شیټ کې موږ سره صرف زمونږ ایسټ څومره دي؟ $5,000 زمونږ ایسټ دي. هغه موږ سره زمونږ یو کیشیر دی علي په نوم هغه سره پرتې دي نغدې. او دا پیسې د کوم ځای نه راغلي؟ دا هم چا نه قرض کړي نه. لایبلټي صفر ده ګوره. ښه. دا صرف زمونږ اونر کیپیټل اکاؤنٹ کریډټ شوی دی ځکه دا ډیبټ شوي. یعنی اونر سرمایه گذاري کړې بزنس کې. نو موږ یو معادله ده که تاسو په یاد اکاؤنٹنګ اکویشن په نوم باندې چې ایسټ باید همیشه مساوي وي لایبلټي پلس اونر اکویټي سره. اوس وګورئ دا ایسټ شو ټوټل ایسټ زموږ څومره دي؟ $5,000. دا مساوي دي د لایبلټي پلس اکویټي سره. لایبلټي موږ صفر ده چا نه قرض نه ده هغسې. دا د کوم ځای شي؟ اونر اکویټي ده. نو دا هم $5,000 دي دا هم $5,000 مساوي دي دواړه. اوس څه کوو؟ راځو خریداري کوو. د مثال په تور باندې اوس که چیرې تاسو لاړ شئ انوینټري ته فزیکل انوینټري ورکشیټ وګورئ دلته چې هم نشته. موږ سره انوینټري صفر ده. نو راځم دې دپاره څه کوم وینډر ته دلته راځم رسیو آیټم اینڈ انټربل انتخابومه. داسې نه کوم چې اول رسیو آیټم وکړم بیا انټربل فور رسیو نه. دواړه یو ځای انتخابوم چې واخ ځای نه شي. نو زه ورته وایم چې ما یو آیټم واغسته د چا نه د آیټم رسیو کو د وینډر نوم اټ کوم. دلته زه لیکم چې ایکس وای زیډ په نوم باندې زما یو وینډر دی. صحیح شوه. اوپننګ بیلنس دا شیان صفر هم داسې پرېږدم. نور معلومات نه لیکم هغه ته خپل ځان سره اټ کړه. بیا اوکې مې کلک. ښه. څه شی دې واغسته؟ زه ورته وایم چې ما وروره لینډ کروزر واغسته. لینډ کروزر څو دانې دې واغستو؟ یو دانه. نه قیمت ما ځکه هلته اټ نه کړه ځکه چې دلته بیا ته هغه فکس خپله راځي. زه دا بدلوم. مثلا ما لینډ کروزر واغسته په $2,000 باندې. صحیح شوه. ما تاسو ګوره چې کله تاسو نوی کاسټ اټ کوئ دلته تاسو ته یو میسج راکوي چې تاسو غواړئ دلته هغه آیټم لیست کې اټ شي که نه. که یس انتخاب کړه هلته اټ کیږي که نور انتخاب کړه نو. زه ورته وایم چې نیور اپډیټ. دا اس وخت ما اپډیټ کوه دغه کې هلته ما اپډیټ کوه. یو خو دا کار وشو. صحیح شو. په یو ځل باندې مونږ موټر واغسته فکس اس ریپیر او مینټیننس نه غوښتله دی شي جوړ موټر و مثلا په $2,000 مو واخست مثال په تور باندې. دلته به تاسو هغه بیل نمبر لیکئ. صحیح شو. هغه بیل نمبر چې دی د انوایس نمبر لیکئ. هر څه چې بیل نمبر راځي انوایس نه راځي بیل نمبر بلته زه لیکم صفر. یو دا د بیل نمبر و. په دې بیل نمبر باندې ما په دغه تاریخ باندې په کوم تاریخ باندې مثال په تور باندې په پنځم تاریخ باندې وبخئ په دویم تاریخ باندې څه وکړو دا موټر مو واخست. نو میمو کې څه معلومات کې لیکي ولیکي که نه لیکي مې لیکي ضرورت نشته. او بخې دا خو ډو ډیټ دی ما اشتباه وکړه. ډو ډیټ لسم تاریخ دی او ترانزیکشن ډیټ چې دی مثلا دویم تاریخ دی. صحیح شوه. او دغه نه وروسته مې سیو ان کلوز کلک وکړو. اوس چې کله تاسو سیو ان کلوز باندې کلک وکړو تاسو څه ګورئ؟ دوه تغییرات راځي زموږ په بزنس کې. یو خو دا دی چې زموږ انوینټري زیاته شوه ځکه رسیو آیټم انټربیل مو ته وویلې او ورسره مونږه لایبلټي هم زیاته شوه قرض هم زیاته شوه. د انوینټري د چک دپاره زه راځم انوینټري دا فزیکلی انوینټري ورکشیټ باندې کلک کوم. تاسو وګورئ موږ سره فعلاً په بزنس کې زموږ کاروبار کې یو موټر موږ لرو اغستیم دی. دا هم د کوم ځای کړی دی؟ د قتل دپاره به تاسو راشي رپورټ کمپنی فاینانشیل ته او بیلنس شیټ سټنډر باندې به کلک وکړي آل به انتخاب کړي. دلته تاسو څه وګورئ؟ زموږ لایبلټي تقریبا $2,000 شو زیاته شوه.
دا ولې زیاته شوه ځکه مونږ په قرض موټر هم اخیستی، انټربیل هم کړی، د آیټم ریسیو کړی، پیمنټ هم نه دی کړی ورته، او زمونږ هغه کرنټ ایسټ چې دی ګوره هماغه پوره 5000 روپۍ دي، صحیح شوه. او ورسره د 2000 روپو نور چې دی فکس ایسټ اضافه شوی دی، وکل پرچیز چې زمونږ یو اکاونټ و، صحیح شوه. دا 2000 روپو باندې ډالرو باندې مونږ یو وکیل پرچیز کړی دی او د دې قیمت 2000 ډالر دی. نور ټول زمونږ ټوټل او کرنټ ایسټ څومره دی؟ 2000 ډالر دی. دا 2000 ډالر ولې شوي دي؟ کم جنس شوي دي؟ دا ځکه چې 5000 ډالر خو مونږ سره اونر کیپیټل و، متوجه دلته اونر کیپیټل، او 2000 ډالر مونږ باندې لایبلټی ده. نو هغه معادله چې ما تاسو ته ویلو چې ایسټ مساوي کېږي لایبلټی پلس اونر اکویټي، بیا ګوره صدقه وکړو ثابته شو. نو ټوټل زمونږ لایبلټی اکویټي 2000 ډالر دی، او ټوټل کرنټ ایسټ هم زمونږ سو دی 2000 ډالر دی، حساب کتاب برابر دی. خو که چیرې مونږ لاړ شو هغه ته څه ورته وایي کمپنی فاینانشیل ته، پرافیټ اینڈ لاس ته لاړ شو، دلته مونږ ته هیڅ نه ښیي، صحیح ده. مونږ ته هیڅ په دې نه ښیي چې مونږ آیټم ریسیو کړی دی، پیسې هم نه دي ورکړي، صرف هم نه دی کړی تر اوسه پورې، چې پیسې ورکړو زمونږ ایکسپینس زیاتیږي او انکم چې دی صفر کیږي. اوس ګورئ زه راغلم چیرته، دا مې کلوز کړ، بیرته راغلم. مثال په طور باندې زه راغلم وینډر ته، سوتم چې انټربیل مې مو کو ریسیو، آیټم ریسیو شو، انټربیل مې وکړ، بل مې ریسیو کویک بک کې ورسو، اوس پیمنټ کوم. دو پیمنټ چې کوي وروره، اول خو دلته ته کولی شي که ډالر افغانۍ حساب کتابي هغه مشخص کړي. زورتم چې دغه وینډر ته پیمنټ کوم، صحیح شوه. څومره پیسې ما ته وایي چې دې وینډر نه ته په دغه تاریخ باندې دغه بل نمبر چې 2000 ډالر ته قرضدار، زه تم دا پیمنټ کوم. کوم اکاؤنټ نه پیمنټ کې ما سره کیشیر سر پیسې دي، کیش اکاؤنټ نه زه پیسې ورکوم، علي سر پیسې شته دي. نو ما ته وایي چې کله دین ته پیمنټ وکړم تا سره 3000 ډالر نور باقي پاتې کیږي. کم پیمنټ کوي کم هم کولی شي دلته اماؤنټ ټو پے دا کمولی شي. زورتم چې نه، ډیټ پیمنټ ډیټ ورته انتخاب کې، دویم بالکل دا کرنټ ډیټ اخلي او دا غن رسته پی سلیکټ نکله کومه او دلته منډن انتخاب کوم. اوس تاسو وګوره کله چې رپورټ راشي، تاسو کمپنی فاینانشل پروفیټ اینڈ لاس ته راشي، دلته زه آل انتخاب کومه او بخي، نو آل انتخاب کومه، نو دا په بخنې سره زه راځم چیرته؟ راځم رپورټ راځم کمپنی فاینانشل ته، بیلنس شیټ راځم، بیلنس شیټ ته زرازمه. نو تاسو وګورئ اول خدای چې دلته زمونږ دغه کیش اکاؤنٹ کې، تاسو ګورئ دلته کیش اکاؤنٹ کې 5000 روپو نه 100 روپۍ 3000 روپۍ پاتې شوې، 2000 لاړلې، صحیح شوه. او دغه په مقابل کې مونږ سره 2000 ډالر چې مونږ وکیل اخیستو هغه راغی، نو اوس هغه لایبلټی هم کمه شوه. دلته چې دې چې نه 2000 ډالر کم شوه، هلته هغه 2000 روپۍ لایبلټی چې وه هغه کمه شوه، صحیح شوه. نو تر اوسه مونږ دا خرڅ کړی نه دی، نو صحیح شوه. نو چې کله دا مونږ خرڅ کړو، زمونږ بیا دلته په پرافیټ اینڈ لاس کې هلته مونږ ته ګټه تاوان ټول ښیي، صحیح ده. نو ایکسپینس هم نه دی کړی، دا صرف هم اغستې خرڅ کړی نه دی، صحیح ده. دا خو پرچیز کړی هم دی. نو اوس څه کومه؟ د هغه نه وروسته راځم دا یو چا باندې خرڅوم، هغه ته که راشم فزیکل ایمنټ ورک شیټ، تاسو وګورئ دلته زمونږ آیټم شته دی، یو آیټم دی لینډ کروزر په نوم باندې، 100 روپۍ په قیمت باندې، 2000 ډالر دا خرڅوم. بیرته راځم چیرته؟ دلته راځم انټر سیل ریسپټ کوم، په نغدو باندې خرڅ کړو، په چا باندې، صحیح شوه. چا باندې خرڅ کړو؟ زورتم چې ما سره یو مشتری دی د اے بی سی په نوم باندې، صحیح شوه. او دغه وروسته مې اوکے کلیک کړو، په کیش باندې مې څه خرڅ کړو؟ همدغه آیټم لینډ کروزر مې خرڅ کړو، په سو مې خرڅ کړو، تقریبا دا په 2500 روپۍ باندې خرڅ کړو، سو دن یو دانه مې خرڅ کړو، صحیح شوه. دغه وروسته سیونګ کلوز، ډېر شیان هم تاسو ورته انتخاب کړئ، سم منظم دا هم چې کله سیونګ کلوز کلیک کړو، سپیل چک زه اګنور کوم. دغه وروسته اوس که چیرې زه بیا رپورټ راشم، اول دلته راشم د بیلنس شیټ باندې کلیک وکم، بیلنس شیټ کې دلته زه آل انتخاب کوم. اول تاسو وګورئ ما سره کیش اکاؤنٹ کې، خو صحیح هماغه کیشیر سره زما 3000 روپۍ دي، خو یو بل شی اضافه شوی دی په نوم د ان ډیپازټ فنډ، 2500 روپۍ، صحیح ده. 2500 روپۍ دا اضافه شوی دی، دا چې ورسره یو ځای سوکي 5500 روپۍ کیږي. نو ولته ماته وایي چې تا ستا لایبلټی پلس اونر اکویټي، چې د لایبلټی خو نه لري، اونر اکویټي چې دستا 5000 روپۍ تا اونر کیپیټل سرمایه گذاری کړې وه، او 5000 روپۍ ستا نیټ انکم دی، تا ګټه کړې ده. ګټه دې چیش لپاره کړې ده؟ ځکه چې هغلته که ستاسو په یاد وي، مونږ په 2500 روپۍ یو موټر واغست او په 2500 خرڅ کړو، نو 5000 روپۍ ګټه دلته ماته ښیي. که زه راشم رپورټ ته کمپنی فاینانشیل پروفیټ اینڈ لاس ته راشم، دیز کې اوس ماته هلڅه ښیي، ګوره، صحیح شوه. نو اوس وګورئ ماته وایي چې ستا نیټ انکم 100 روپۍ دی، عاید چې تا لاسته راوړی 2500 روپۍ دی، او ټوټل مصارفات کاسټ آف ګډ سولډ ستاسو دی 2000 روپۍ دی. نو د 2500 نه شي 2000، یعنې په 2000 روپۍ تا یو شی اخیستی او په 2500 دې خرڅ کړو، ګراس پرافیټ ستا څومره دی؟
ستا ګراس پروفیټ چې دی 1500 روپۍ دی، او مخکې ځکه نه ښودله چې دا خو د سیلس او پرچیز مربوط کیږي، هلته ایکسپنس څه شی نه و زمونږه. ښه نو اوس وګورئ، دلته 2500 روپۍ 2000 روپۍ مې اخیستې او په 2500 مې خرڅ کړ، خو ایکسپنس نه لرو مونږ پکې. دا کاسټ آف ګډ سولډ زمونږ، صحیح شوه، ایکسپنس نه لرو. بل مثال د ایکسپنس په واسطه باندې کار کوو، نو 2500 روپۍ ماته وایي چې ستا څه شی دی؟ هغه نیټ انکم دی، او دغه نیټ انکم دلته جمع شوی دی. دا چون زمونږ هم اکویټي کېږي که نه، دا نیټ انکم. نو ټوټل اکویټي اکاؤنټ زما څه شو؟ 1500 او دلته هم 1500 دی. اوس که زه څه چالو کړم، دلته راشم انوینټري ته، انوینټري هم زمونږ ختمه شوه، صفر شو، آن هینډ زمونږ سره صفر دی، شی نشته. دا ځل بیا څه کوم، زه آیټم مې واغستو د مثال په طور باندې، همدغه ایکس وای زیډ نه مې یو موټر واغستو، موټر هم چی شو همدغه لنډ کروزر و، خو دا تمام شو ماته په 2000 روپۍ دا ځل، صحیح شوه، په 2000 روپۍ تمام شو. او بیرته مې دې باندې یو 1500 روپۍ نور مصرف هم وکړ، ریپیر اینډ مینټیننس مې وکړ، د 100 روپو د 1500 روپو مصرف مې پرې وکړ، نو ټوټل 100 روپۍ شو. دا 2500 روپۍ شو. بل نمبر لیکم، لیکم چې بل نمبر د سره 02 دی، صحیح شوه، او ترانزیکشن ډیټ دریم تاریخ دی، او ډو ډیټ شپږم، هغه خپل انتخابیږي، مشکل نه لري. دغه نه وروسته بیا سیو ان کلوز باندې کلک وکړه. سیو ان کلوز چې کله تاسو کلک وکړه، راشي رپورټ ته، اوس کمپنی فاینانشیل پروفیټ اینډ لاس ته راشي. دلته اوس ماته هغه ایکسپنس ښیي، ګورئ، اوس ماته وایي چې ستا ګټه صفر ده، صحیح ده، ګټه نه ده کړه تر اوسه پورې. ماته وایي تا تقریبا په 2500 روپۍ باندې یو موټر اخیستی وو، وبخې په 2000 دی اخیستی وو، خرڅ ته کړه په 2500 روپۍ باندې، صحیح شوه، خو 1500 روپۍ نور تا ایکسپنس هم کړي دي. نو په دې خاطر باندې ګورئ، دلته ایکسپنس هم کړي تاسو، نو په دې خاطر باندې ستاسو نیټ انکم صفر ته سوچ، دا مونږ خرڅ نه کړو، زمونږ نیټ انکم نه معلومیږي. دغه نه وروسته زه څه کوم، د مثال په طور دا پیسې ما پې کړې وته، راغلم پی بل ته، پی بل ته راغلم، زه ورته وایم چې دغه پیسې پې کوم. څومره پیسې دي؟ تقریبا دا موټر چې مونږ اخیستی وو په 100 روپۍ مونږ واخیستو، مونږ ته تمام شو تقریبا 2500 روپۍ. 2500 روپۍ په دې معنی چې دغه وینډر چې تاسو ګورئ، دغه وینډر دې نه مونږ په 2000 روپۍ دا موټر واخیستو، او 2000 روپۍ نور مصرف وکړو مونږ لپاره، صحیح شوه، وبخې 1500 روپۍ نور مصرف وکړو مونږ ته. نو چې هغه ټوټل ماته 100 روپۍ تمام شو، موټر فکس ماته جوړ تیار راکړو په 2500 روپۍ باندې. که تاسو جدا هم ایکسپنس اډ کولی شئ ورته، خو زه ځکه د دې لپاره انتخاب وم داسې چې دا ورسره یو ځای راشي، استاد ونه وایي چې دا استاد ایکسپنس لپاره خو مونږ سره جدا ټپ دی. زه داسې مثال ور معنی ورکوي چې دغه کس وینډر زمونږ چې دی ایکس وای زیډ دی نه لنډ کوزر واغسته، خو دې کس خپل ورباندې تقریبا دونه مینټیننس کړو، مصرف نور پې کړو. دا په حقیقت کې مونږ خپله کړی، خو د ده د خوته نه مونږ حساب وپکې، صحیح شوه. نو اوس وګورئ، نو زه څه کوم، دا مې پې کړو، نو دا مې چې پې کړو، صحیح شوه. نو اوس اول خو انوینټري زمونږ زیاته شوه یو دانه، صحیح شوه، ان هینډ زمونږ دا یو دانه شو. او ورسره که چیرې زه دلته راشم هغه ته څه ورته وایي، دا بیرته خرڅ کړم، راشم کسټمر ته دا مې خرڅ کړو، په څو مې خرڅ کړو، دا ځل ګټه مې ونه کړه وروره، په څه مې چې اخیستی وو په هموغه نه مې خرڅ کړم. دغه لینډ کروزر مې په څو یو دانه مې خرڅ کړو، په 100 روپۍ، په 2500 روپۍ مې خرڅ کړو، په 2500 ماته تمام شوی، په 2500 مې خرڅ کړو، ګټه مې چی ونه کړو پکې. سیو ان کلوز باندې مې کلیک کړو. اوس که چیرې زه راشم رپورټ ته، رپورټ ته کمپنی فاینانشیل ته، پروفیټ اینډ لاس ته راشم، آل انتخاب کوم، ما ته وایي ګوره وروره چې تا تقریبا د 3000 روپو موټر اخیستی دی، صحیح ده، د 3000 روپو د موټر اخیستی، خو 1500 تقریبا 1500 روپو ټوټل 100 روپۍ کېږي، 3000 روپۍ مس ټوټل کاسټ آف ګډ سول زمونږ 3000 دی، خو 1500 روپۍ تا نور مینټیننس کړی دی، ریپیر کړی، یا تا کړی یا بل چارته کړی، ستا وینډر کړی، نو ټوټل 100 روپۍ کېږي، 3500 روپۍ شوې، صحیح شو. 3500 روپۍ کې 1500 روپۍ باندې بیا تا بیرته خرڅ کړی دی، دا چې تا بیرته 1500 روپۍ باندې خرڅ کړی دی، نو تا ته پاتې کېږي 1500 روپۍ. یا داسې هم ویلی شي، په 3000 روپۍ باندې مونږ یو جنس واغسته، خرڅ هم کړو 1500 روپۍ باندې، صحیح شوه. نو ګراس پرافیټ زمونږ 1000 ډالر شو، او ورسره مونږ 1500 روپۍ ایکسپنس کړي، نیټ پرافیټ زمونږ څو شو؟ 1500. دغه 1000 نه چې 1500 کم شي، نیټ پرافیټ زمونږ پاتې کېږي 1500 ډالر. نو په دغه شکل باندې وروره، ته کولی شي خپل حساب کتاب منظم مخکې بوزي، ستا ایکسپنس هم معلومیږي، ستا ګراس پروفیټ هم معلومیږي، ستا نیټ پروفیټ هم معلومیږي، ستا سی او جی ایس کاسټ آف ګډ سولډ هم معلومیږي، او ستا ټوټل سیلس چې دی هغه هم معلومیږي. او ته کولی شي خپل هغه کم شریک چې دی هغه ته دقیق معلومات هم ورکړي چې وروره دونه ګټه هم کړې وه، په دونم جنس اخیستی وو، په دونم خرڅ کړو، دونم پرې مصرف وکړو، ټوټل ګراس پروفیټ دونه دی، او نیټ پروفیټ زموږ دونه دی، راځه چې د خپل منځ کې سره تقسیم کړو.
انوینټری زمونږه څه شو بیرته صفر شوه. اوس که چیرې تاسو هغه ته لاړ شئ، څه ورته وایي، رپورټ کې بیا لاړ شئ، بیلنس شیټ ته لاړ شئ، بیلنس شیټ کې مو ګورئ، ما ته وایي ستا فیلن کیشیر سره $1500 پاتې دي. صحیح ده، $1500 پاتې دي تا سره. نو په ان ډیپازټ فنډ کې ما سره $5000 دي، دا هم زه څه کوم ډیپازټ کوم دغه ته دې وروسته ډیپازټ کوم. ټوټل ما سره څومره دي؟ $5500 ټوټل اسیټ زما. دا ₹1500 زما پکې خپله انوینټری وه، وبخښئ، زما اونر اکویټي وه، اونر کیپیټل وه، او چې ₹1500 نور ما ګټه کړه، ځکه ₹1500 شوې. په خبره ورسېدلې نو دا ځکه دلته دا ₹1500 ځکه پاتې چې ₹1500 وي که نه، ₹1500 نه که ستاسو په یاد وي، په ₹2000 یورې ما موټر واخیست، خرڅ مې په 2500، بیا هم په 2500 واخیست، په 2000 خرڅ، په 2500 خرڅ کړو. نو یو ځل ګټه وکړه، یو ځل ګټه ونه کړه. اوس زه څه کوم، راځم بینکینګ ته، میک ډیپازټ ته راځم، دا ټول پیسې چې دلته پاتې ان ډیپازټ ته ډیپازټ کوم، چې ته ډیپازټ کوم کیشیر ته، کلوز باندې مو کلیک وګورئ، ما سره ₹1500 کرنټ ایسټ کیش دی، کیشیر سره زما، او ټوټل اسیټ زما ₹1500 کېږي، او په مقابل کې ټوټل لایبلټي پلس اونر اکویټي هم زما ₹1500 ده. که چیرې د غوښتل چې ټول حساب کتاب تا ته معلوم شي چې تا چې اغستی چیرې خرڅ کړی دي، دلته چې کله راغله انوینټري کې دی ځینم کولی شي، خو دی زده کرا شي، څه ورته وایي دا رپورټ ته انوینټري دلته راشي، انوینټري ویلویشن ډیټیل باندې کلیک وکړي، دی ځکه تا ته ارڅه ښیي آل من انتخاب کدل تو گوری ما تا وی چورورا تا تروسه پورشی خرید و فروش کرده اگه صرف دلین کروزر موٹر دے کرده دے انوینٹری چی سمر تا سری مثلا کچیر تا سر 2000 موٹر روسی یا مثلا بل بی ام ڈبلیو ورطا وی سور تا هر سشور تا وی آغا موٹر روسی داگه هر یو جان تا جدا جدا لیس جوڑه دلتا تا ته وایي تا لینډ کروزر اول یو دانه په دغه تاریخ په دویم تاریخ باندې واغست، بل نمبر دغه دی په $2000 په ₹100 په $2000 باندې کوانټیټي یو دانه، یو دانه آن هینډ یو دانه شو، داغه نه وروسته بل تا په نغدو پیسو باندې په دویم تاریخ باندې دا ای بی سی کمپنۍ ته دا خرڅ کړو. صحیح شوه، نمبر سو یو پکې، او دا چې خرڅ کړی نه چې دا کم شي نو صفر تا سره آن هینډ پاتې کیږي کنه. نو دا په سو خرڅ کړو په ₹2000 باندې، بیا تا وروسته څه چلو بل نمبر ټو باندې $2000 باندې بیا یو بل موټر واغستو. صحیح شوه، او بل سیل ریسپټ چې دا بیا بیرته خرڅ کړو په ₹100 باندې، خرڅ کړو په ₹2000 باندې خرڅ کړو. یو منټ صبر وکړئ، ₹2000 باندې ما خرڅ کړو. نو اول ځل خو مې اغستې وو په 100 باندې، تقریبا په 100 مې اغستې وو، په ₹2000 باندې مې اغستې وو، خرڅ مې کړو په نغدو په 2500 باندې خرڅ کړو که نه، او په 2500 باندې خرڅ کړی سیل ریسپټس. نو نو دا خو هغه اوریج کاسټ شیان مونږ ته ښیي که نه، دلته یعنې خرڅ کړی په دغه تاریخ باندې قیمت دلته ماته نه ښیي، دلته چې ما په 100 باندې خرڅ کړو. سیل پرایس که کتل غواړي کسټمایز راشي، دلته کېدای شي سیلس پرایس دلته مونږ وشو کولی هغه کو په سوم خرڅ کړو. نو یو من صبر وکړئ، دلته سیلس پرایس خو نه ښیي، دلته دی ځکه نشته دی، خو هلته ښیي هغه ځي کوم ځکه چې مثلا که چیرې مونږ وغواړو مکمل هغه معلوم کړو. دلته چې راشي رپورټ ته، رپورټ کې دلته مونږ سره وبښئ پرافیټ اینډ لاس ته راشي، پرافیټ اینډ لاس کې دلته مثلا ویکل سیلس باندې ډبل کلیک وکړئ، دلته مکمل ماته ښیي. ګوره، یو ځل ما خرڅ کړی ویکل په $2500، بیا مې خرڅ کړی په $2500 باندې، او چې اغستې مې په سومې اغستې، یو ځل مې اغستې په $2000، بیا مې اغستې په $2000 باندې. صحیح ده، دلته مکمل مونږ ته ښیي، دا هغه سیلس پرایس دی. او رښتیا هلته خو سیلس پرایس ښیي مونږ ته که نه، نو دیز کې رپورټ کې دا خو سیلس پرایس چې مونږ ته ښودله انوینټري کې. نو دلته راځم په دې مې کلیک، دا سیلس پرایس دی، ګوره سیل پرایس مونږ ته ښیي. نو وبخښئ، پرچیز پرایس چې څو باندې مونږ پرچیز کړی، سیلس پرایس نه دی په څوم خرڅ کړی، سیلس پرایس دلته مونږ ته ښیي. دا څو ګورئ، سیلس ته چې راشي دی ځکه تا ته ښیي، په دونوم خرڅ کړی په دونوم، ګوره سیل ریسپټ ₹100 وي، ₹2500، او پرچیز پرایس دلته مونږ ته ښیي چې په څو باندې مونږ پرچیز کړی دی. صحیح ده، البته د ایکسپینس نه وروسته، که ایکسپینس کتل غواړئ ټوټل ایکسپینس تاسو ته بیا دلته ښیي چې څومره مصارفات پرې مونږ کړی دي. صحیح ده، نو زما په نظر باندې خو که دا طریقه له په دې طریقه باندې مخکې لاړ شي دا به ډېر ښه وي. هغه بل کس چې درس ورکړی هغه چې دی ډېرې قصې پکې کړي دي، نو زه خپله خسته کېږم، هغه ما چې دغه ویډیو کتل هغه بیخي زه خسته کړم. نو دغه هغه لنډه او اسانه طریقه ده، که غواړي چې سیستم دې منظم مخکې بوزي، او که د دن علاوه تا ته کومه طریقه یاد ای ته مخکې وړئ، نو هغه بیخي ښه خبره ده که تا ته اسانه ښکاري. نو زما په نظر خو دغه طریقه ده.